سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته خراغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټکو ته د طالبانو لخوا د نورستان ولایت د برګ مټل ولسوالۍ نیول کېدل د امریکا لوی درستیز وایي چې اوسامه بن لادن په پاکستان کې پټ دی لأمنیتی ادارو څخه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون غوښتنه او د خیبر پښتونخوا د اطلاعاتو د وزیر د زوی وژل کېدل اوس هم بشپړ خبرونه ویاند احمد فرزاد لامی د نورستان ولایت د برګ مټل ولسوالۍ یو ځل بیا د دولت د وسلوالو مخالفینو لاسته ورغله دغه ولایت والی وایي دغه ولسوالۍ ځکه د دولت وسلوالو مخالفینو لاسته ورغلې ده چې له پولیسو سره پوره وسلې نه وي او وایي نه غوښتل چې ملکي کسان ووژل شي د کورنیو چارو وزارت د دې خبرې په پخلي سره وایي چې د دغه ولسوالۍ د بیرته نیولو لپاره هڅې پیل شوې دي د نورستان والی وایي طالبانو په برګ مټل ولسوالۍ کې چې په اوسني وخت کې د ډلې په واک کې د خلکو کورونو ته اور ورته کړی دی د نورستان والی د دولت د مخالف وسلوالو په وړاندې جګړه کې د وسلو او پوځیانو د کمښت له امله اندېښنه څرګندوي له بلې خوا د کورنۍ چارو وزارت وایي پولیسو د دولت د مخالف وسلوالو د فشار او سختو بریدونو له امله دغه ولسوالۍ پرېښوده فعلا در مرکز ولسوالۍ نیروهای پولیس وجود نداره ولی بالای پلان کار ادامه داره تا بتانیم نیروها را دوباره در ولسوالۍ مستقر بسازیم له بلې خوا د ملي دفاع وزارت په نوموړې ولسوالۍ کې د بهرني ځواکونو او چولاکو له ملاتړ پرته د عملیاتو ترسره کول ستونزمن ګڼي او وایي تیره شپه د ترهګرو په یو مهم مرکز د ملي اردو او اسف ځواکونو په ګډو عملیاتو کې د دې ډلې 50 غړي وژل شول خو د ملي اردو پوځیانو ته کوم زیان نه دی رسېدلی د نورستان برګ مټل ولسوالۍ چې له پاکستان سره په پوله کې پرته ده په تیر وختونو کې هم د دولت د مخالفو وسلوالو او پاکستاني طالبانو د بریدونو شاهده وه او تر اوسه څو ځله نوموړې ولسوالۍ د دولت د مخالفو وسلوالو لاسته ورغلې ده له دې وړاندې د نورستان والی خبرداری ورکړی او د مرکزي حکومت او بهرني ځواکونو د نه همکارۍ په صورت کې به دغه ولسوالۍ د مخالفینو لاسته ورشي د القاعده شبکې مشر اوسامه بن لادن په پاکستان کې د امریکا د متحده ایالاتونو لوی درستیز وایي چې د هغوی کشفي سرچینو په پاکستان کې د اوسامه د موندلو لپاره هڅې پیل کړي دي ښاغلی مایک مولن زیاتوي چې د ترهګریزو پټنځایونو په پاکستان کې دي او په ځینو برخو کې د پاکستان استخباراتي سازمان یا ISI له هغوی سره مرسته کوي د امریکا د پاوز لوی درستیز مایک مولن وایي چې پاکستان د ترهګرو له لویو مرکزونو څخه دی چې پر نورو هیوادونو د بریدونو په موخه له هغوی سره د دغه هیواد د ISI د ادارې لخوا مرسته کېږي نوموړی زیاتوي امریکا هڅه کوي چې د ترهګرو په وړاندې د پاکستان په خاوره کې مبارزه وکړي نیوز دا چې القاعده او طالبان په پاکستان کې اوسي بلکې د هغوی پورې تړلې نورې ډلې او کسان هم هلته اوسي زموږ موخه د دغو ډلو د پټنځایونو له منځه وړل دي او موږ به د یو ماموریت په ترڅ کې دغه پټنځایونه له منځه یوسو نوموړی له ترهګرۍ سره د پاکستان د حکومت مبارزه صادقانه نه بولي او زیاتوي چې په دغه هیواد کې له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې امریکا یو شمېر فعالیتونه ترسره کړي دي او په دې برخه کې پرمختګ وخت ته اړتیا لري په افغانستان کې د امنیتي چارو د مسؤلیت یوه برخه به د راتلونکي میلادي کال په نیمایي کې افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارل شي د امریکا د متحده ایالاتونو لوی درستیز مایک مولن پاکستان ته په خپل روسي سفر کې ټینګار کړی دی چې دغه کار د افغانستان په حالت پورې تړاو لري اخوا د ملي دفاع وزارت وایي چې د امنیت د مسؤلیت د اخیستلو لپاره یې اړین تدبیرونه په پام کې نیولي د امریکا د پوز لوی درستیز مایک مولن پاکستان ته په سفر کې ټینګار کړی له افغانستان د امریکایي ځواکونو قرار قرار وتل به د راتلونکي میلادي کال په نیمایي کې پیل شي مولن راتلونکی کال افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیت د سپارلو پیل ګڼي او وایي دا اقدام به په امنیتي وضعیت پورې تړاو ولري
موږ غواړو دا موضوع روښانه کړو. په جوته توګه ووایو، ځکه موږ اوریدلی چې په پاکستان کې ډیر کسان په افغانستان کې زموږ د نیت په اړه شک لري. خو دا سمه نه ده. په افغانستان کې به د امریکا پوځي ماموریت په 2011 میلادي کال کې پای ته ونه رسیږي. له بلې خوا، مولان چې کابل ته راغلی، د افغان ځواکونو د روزلو لپاره یو لړ نوي پروګرامونه په پام کې لري، تر څو دغه پوځیان وتوانېږي چې د امنیت مسؤلیت پر غاړه واخلي. په 2011 میلادي کال کې به په روښانه توګه د امنیت د مسؤلیت لیږد پیل شي. دا چې دا لړۍ به څه ډول پیل شي وخت ته اړتیا لري. اوس وخت کې موږ داسې پروګرامونه لرو چې د افغان ځواکونو ظرفیتونه لوړ کړو. له بلې خوا، د ملي دفاع وزارت د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو لپاره د افغان پوځیانو سنبالول، روزل او د وړتیا لوړول یو جدي اړتیا ګڼي. د دې وزارت په وینا، د افغان ځواکونو لخوا د امنیتي مسؤلیت د ترلاسه کولو لپاره لازم تیاری نیول شوی دی. از لحاظ امنیتی هیچ خلایی به وجود نمیاد و ما آمادگی کامل داریم که روند نه در سال 2011 بلکه نیم یک اکنون آغاز کنیم. در کابل شروع کردیم و از اینم در چندین ولایات و ولسوالی های دیگر نیز آغاز کنیم. دا سرګندونه په داسې حال کې چې په اوسنیو شرایطو کې افغانستان د بهرنۍ ځواکونو د وتلو یو لړ اندېښنې راپارولې دي. لکه چې د فرانسې د دفاع وزیر هم په دې وروستیو کې خبرداری ورکړی، له افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه هر ډول څرګندونې به ناوړه اغېز ولري. همداراز ولسمشر کرزي د کابل په ناسته کې اعلان وکړ، افغان پوځیان به په 2014 میلادي کال کې د هیواد د ټولو برخو د مسؤلیت د ترلاسه کولو لپاره توانمني پیدا کړي. مشانو جرګه به د حکومت کارونه په جدي توګه وڅېړي. دغه جرګې د پلاوی وایي چې هغوی نشي کولی دوبنیو رخصتیو له امله قوانین تصویب کړي، خو د حکومت کارونه څېړي. د مشرانو جرګې د ریپلاوی د وړي له رخصتیو وروسته د خپل کار په لومړۍ ورځ له سناتورانو وغوښتل چې د حکومت پر کارونو په جدي توګه څارنه وکړي. کار مشرانو جرګه از برجستگی بسیار زیاد برخوردار است. امیدوار هستیم که شما بتونید در سه نظارت یا نظارت پارلمانی از عملکرد حکومت موفقیت های خود و موثریت کاری خود نسبت به گذشته بیشتر داشته باشید. لابل خواد مشران جرګی یوش مرغری په پارلمانی چارو کې د دولت پر وزیر سخت نیوکه کوي او وایي نوموړی خپل کارونه په سمه توګه نه ترسره کوي. د جناب وزیر صاحب په امور پارلمانی کې د دولت سره داس فیصله کړې و، د رئیسانو کمیټې کچیر مو یو وزیر صاحب راغواړو شخصا وزیر صاحب باید کمیسیونو ته راسي، کوم یې صاحب راغوښتل کیږي باید شخصا وزیر صاحب راسي. لکه متاسفانه چې زموږ سره وزارت امور پارلمانی قطعا په دغه مورد کې همکاري نه کوي. هیڅ وخت کې داسې نه دي شوي چې وزیر صاحب دعوت شوی دی او بدون د کمیسیون د موافقې نه معین راغلی وي یا کوم رئیس راغلی دی. د مشرانو جرګې کار په داسې حال کې پیلېږي چې د ولسي جرګې غړي د اوړي په رخصتیو تللي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د راتلونکو پارلماني ټاکنو لپاره د کاندیدانو د امنیت غوښتنه کوي. دغه کمیسیون رئیس وایي چې امنیتي ادارې مسؤلیت لري څو د کاندیدانو د ټاکنیزو سیالیو پر مهال د هغوی امنیت وساتي. دغه کمیسیون ولایتونو ته د ټاکنو لپاره د اړینو موادو له لیږدولو څخه هم خبر ورکوي. د ټاکنیزو سیالیو په وخت کې د امنیتي اندېښنو له زیاتوالي سره په یو وخت د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټاکنیزو سیالیو او ټاکنو په وخت کې د امنیتي ستونزو په اړه اندېښنه لري. آنچه مربوط به کمیسیون مستقل انتخابات است، پروسه عملیاتی انتخابات است که را انجام داده و انجام میده و شریک ساختن موضوعات امنیتی با نیروهای امنیتی است که کار هم کمیسیون انجام داده. اما ای که کار خود چگونه انجام دادین و چگونه باید انجام بدن باید پاسخ نیروهای امنیتی بده. در ټاکنو د خپلواک کمیسیون مشر زیاتوي امنیتي ادارې دا مسؤلیت لري چې د انتخاباتي سیالیو او ټاکنو په ورځ د نوموړي کمیسیون د کارکوونکو او د پارلماني انتخاباتو د کاندیدانو امنیت ټینګ کړي. وظیفه مشخص وزارت داخله است تا از جان نامزدها یا کاندیدای انتخابات حراست و حفاظت بکنند. که څه هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون د پارلماني انتخاباتو د ترسره کولو لپاره د تیاری خبره کوي، خو د ټاکنیزو سیالیو د ټاکنو د ترسره کېدو په وخت کې امنیتي ستونزو سخت اندېښنې راپارولې دي. تر اوسه د پارلماني ټاکنو یو کاندید په خوست ولایت کې په یوه چاودنه کې ووژل شو او دوه نور کاندیدان یو د هرات په ګلدان ولسوالۍ کې او بل هم د غزنی ولایت په قرهباغ ولسوالۍ کې تښتول شوي دي. د امریکا پراختیایي اداره په افغانستان کې د مرسته شویو پیسو د رڼو لګېدو غوښتنه کوي.
دغه اداري رئیس له ټلو تلویزیون سره په یوه ځانګړي مرکه کې ویلي دي چې هغوی پیسې د مالیو د اخیستلو له لارې ترلاسه کوي، نو باید ناوړه لاسوهنه پکې ونه شي. د امریکا د متحده ایالاتونو پراختیایي اداره په پام کې لري چې وروسته له دې خپلې زیاتې پیسې د افغانستان د حکومت له لارې ولګوي. د امریکا د پراختیایي ادارې رئیس په دې ځانګړې مرکه کې ویلي دي وروسته به د امریکا پراختیایي اداره خپلې ټولې سرچینې د افغان دولت په واک کې ورکړي تر څو دغه مرستې د دولت د بودیجې له لارې ولګول شي. د دې ادارې مشر ټینګار کوي که دا پیسې د امریکا او یا د افغان حکومت لخوا لګول کیږي، باید د هغې په لګولو کې د فساد له ښکارندې مخنیوی وشي. د فساد په برخو کې باید ویم چې فساد به تل د یوې ستونزې په توګه پاتې شي. موږ په امریکا کې د پیسو سرچینې د مالیو له لارې ترلاسه کوو او په بهر کې یې لګو تر څو له نورو خلکو سره مرسته وکړو چې روغتیا، پوهنې او اوږدمهاله اقتصادي فرصتونو ته لاسرسی ولرو. موږ مسؤلیت لرو چې دغه سرچینې وساتو او ځان باوري کړو چې دغه پیسې په سمو موخو ولګول شي. له بلې خوا د امریکا د پراختیایي ادارې رئیس د افغانستان له حکومت سره د ګډ پروګرام د پیلولو لپاره د هڅو خبره کوي او د دې کار لامل لیرې پرتو سیمو او اړمنو ته د مرستو رسول ګڼي. موږ ډېر معلومات لرو او تعقیبوي هغه کارونه چې موږ یې د فساد د مخنیوي لپاره ترسره کوو. که زموږ همکاران هم وي موږ ترې پلټنه کوو. موږ د هغوی په تعقیب کې یو چې څه ډول د کومکونو پیسې لګول کیږي. آن که له خپلو همکارانو سره مرسته کوي موږ یې په تعقیب کې یو او د دوهم لاس قراردادونه هم تعقیبو او موږ دې کار ته اړتیا لرو. له بلې خوا د امریکا پراختیایي اداره وایي دا ظرفیتونو د زیاتوالي په برخه کې به له مرکزي حکومت او ځایي ادارو سره مرستې وکړو تر څو کولی شي مرستې په سمه او شفافه توګه ولګوي او اغېزمنې پایلې ولري. اخوا د امریکا د متحده ایالاتونو د کانګرس یو شمیر غړو د افغانستان د بیا رغونې په چارو کې د امریکا د څارونکي د لیرې کولو غوښتنه کړې ده. د کانګرس دغو غړو ارني فیلدز په افغانستان کې د فساد د مخنیوي په مدیریت کې په ناتوانۍ او پرته له اغېزې د امریکا د پیسو پر لګولو د څار په برخه کې ګرم ګڼلی دی او ویلي دي چې باید له خپلې دندې څخه لیرې کړی شي. د امریکا د کانګریس یو شمیر جمهوري غوښتونکي او دیموکرات غړي د افغانستان د بیا رغونې لپاره د دې هیواد ځانګړي څېړونکي او څارونکي په ناسم مدیریت، درغلۍ، فساد او د سرچینو په له منځه وړلو تورنوي. د فارن پالیسي امریکایي خپرونې په وینا دغه سناتوران ادعا لري چې د افغانستان د بیا رغونې د بهیر لپاره د امریکا ځانګړي څېړونکي او څارونکي آرنولد فیلز د امریکا د مالیه ورکوونکو میلیاردونه ډالره بې ځایه لګولي. د امریکا د کانګریس دغه غړي وایي د افغانستان د بیا رغونې ګړي چېړونکي او څارونکي د کړوړو پاکله د وروستیو پلټنو پایلې د دغو تشکیلاتو د اداره کولو لپاره د فیلز د صلاحیت نشتوالی ثابتوي. د دغو استازو په وینا درغلیو، مالی فساد او د سرچینو بې ځایه لګولو په افغانستان کې د دوی پوځان او ماموریت له خطر سره مخامخ کړي دي. دغه امریکایي قانون جوړونکي له ولسمشر څخه غواړي چې ډېر ژر اقدام وکړي او بل څوک دي د فیلز پر ځای وګماري او همداراز د هغو میلیاردونو ډالرو په اړه چې امریکا د افغانستان د بیا رغونې لپاره د دې ادارې په واک کې ورکړي د حساب ورکولو او هغې د څارنې لپاره دي یو خپلواک کمیټه وټاکي. په تیرو لسو کلونو کې د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی زیات شوی دی. د افغانستان د رسنیو آزاد څېړنیز اداره وایي چې په افغانستان کې په تیرو 9 کلونو کې د کورنیو او بندنیو خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی 225 پیښې ثبت شوي دي او دولت هم په دې اړه چوپتیا غوره کړې ده. د رسنیو د څار ادارې په ریپورټ کې راغلی د 1300 کال له پیل راهیسې په لسګونو ازادو راډیوګانو، تلویزیونونو او په سرګونو چاپي خپرونو په هیواد کې خپل کار پیل کړی دی. خو د نامنیو پراختیا او له خبریالانو د دولت نه ملاتړ د دې لامل شوی چې د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی زیات شي. ما متاسفانه شهدای بسیار خوبی را در عرصه اطلاع رسانی داشتیم که جوانان فداکار بودند که به خاطر آزادی بیان، به خاطر رسانیدن اطلاعات به هموطنانشان از هیچ گونه فداکاری مضایقه نکردند و سالها گذشت از کشته شدن از اینها و از به شهادت رسیدن از اینها و کوچکترین اقدامی از جانب دولت افغانستان، مراجع عدلی و قضایی صورت نگرفت. د افغانستان د آزادو رسنیو د څار اداره وایي د افغانانو په تېره بیا خبریالانو د امنیت ساتل د دولت له اساسي دندو څخه دي.
خو تر اوسه دولت په دې برخه کې هیڅ اقدام نه دی کړی او همداراز د خبریالانو د وژنې په دوسیو کې د عدلي او قضایي ادارو لخوا کار نه دی شوی. دغه رپورټ په داسې حال کې خپرېږي چې تر اوسه هم خبریالان د هیواد په بېلابېلو برخو کې له جدي ستونزو سره مخامخ دي. د کونړ ولایت چارواکي وایي چې د دغه ولایت د بېلابېلو ولسوالیو قومي مشرانو ورسره ژمنه کړې ده چې په خپلو سیمو کې به او وسله والو ته د ورانکارو کړنو د ترسره کولو اجازه او نه ورکوي او له دې جوخت به سږ کال په خپلو ځمکو کې کوکنار هم نه کړي. زیرک فهیم رپورټ راکوي. د کونړ ولایت چارواکي وایي چې د دغه ولایت د شته څوارلسو بېلابېلو ولسوالیو قومي سپین روبي ورسره ژمنه کړې چې په خپلو سیمو کې وسله والو کسانو ته د ورانکارو کړنو د ترسره کولو اجازه نه ورکوي او سږ کال به بیا هم په خپلو ځمکو کې کوکنار نه کړي. د کونړ والي د ولسونو له دې ژمنې سره جوخت په پام کې لري چې د تیر په څیر د دغه ولایت له بزګرو سره په بېلابېلو برخو کې مرستې ترسره کړي. دوی به فعاله ونډه اخلي او په خپلو منطقو کې به فردي نه کړي. د لرګیو د قطع د ځنګلاتو د قطع په مورد هم دوی موږ ته ژمنه کړې ده او ویلي دي چې د ځنګلاتو د قطع مخنیوی به کوي لکه څنګه چې کړی دی تر اوسه پورې. بل لور ته د کونړ ولایت یو شمېر قومي سپین روبي له خپل ولایتي ادارې سره د دغو ژمنو پر پخلي سربېره وایي چې په سیمه کې دې ته ورته ټول ګټې پروژې په لاره اچولې دي او هر هغه څوک چې ګډوډي مین سره ولي او بې امنیتي مین سره ولي د هغوی ته اول نصیحت کوو او وروسته د نصیحت نه په حساب سره قومي پریکړې مونږ کلی دي د هغو سره د اسلامي دود او دستور په اساس باندې قطع روابط کوو. موږ د حکومت سره همکاري وو. مسله دا ده چې کوکنار به کونړ کې نه چې خصوصا موږ په اسمار کې نه کوکنار شته نه به وکړي دا زموږ دولت سره ژمنه ده. کونړ د هیواد په ختیځ کې پروت هغه سرحدي ولایت ده چې ډیری وګړي پر بزګرۍ بوخت دي. د یو شمېر ځایي میشتو په خبره دولت دغه ته ځینې سترې پروژې پیل کړې دي. د بیروزګارۍ د له منځه وړلو تر څنګ به د سیمې په امنیت هم ښه اغېزه ولري.